ولسمشر اشرف غنی ولی برته مشرانو ته توجه وکړه؟ ځوانان ولی ناکام شول؟ آیا ځوانانو سیاستونه کړ که از دی نه و؟ ځوانان ولی له غنی ګیله کوي؟ ولسمشر اشرف غنی بیا څه ورته وویلې؟ مهمه موضوع ده، تر اخره راسره تم شئ. قدرمنو لیدونکو، السلام علیکم، وخت مو په خیر. په دې ورځو کې ځوان کادرونه او روښان فکري دا واداره تحصیل کردگان خفه دي چې ولې په نوي کابینه کې یو ځل بیا پخواني سولیدلي جهادي او په فساد و جګړو کې ښکیل شخصیتونه ګمارل کیږي. دا ګیله به هلته پر ځای وای چې په تېره دوره کې ځوانو نوي روښان فکرو او تحصیل کړنو مدني کادرونو چې تر یوه حده واکونه ورسپارل شول یو ښه امتحان ورکړی وای. هیله ده چې له دې دوره څخه زده کړه وشي. جنګي او زاړه نسل د خپلو ګټو د خوندي ساتنې او په واک کې د پاتې کیدلو لپاره د جهادي ارزښت ساتنې تر نامه لاندې یو قوي هماهنګي او یووالی وساته، او د یوې ارتجایي عقبګره او ایډیولوژیکي جبهې په جوړولو سره یو ځای شول. تر خپل منځ له ټولو اختلافات او حتی پخوانیو وسلوالو جګړو سره سره د ګټو او واک ساتلو لپاره یو بل وزغمل، او د ځوانانو کادرونو په بدنامولو او د دوی په سیستماتیک تخریب کې بریالي شول. که ځوانو ماډرن روښان فکره او په ژوند باوري افرادو، ګوندونو، ډلو، بنسټونو او مدني جوړښتونو تر خپل منځه یو پراخه ملي جبهه جوړه کړې وای، ټول تعلیم یافته او خاري نفوس یې چې ښه ژوند غواړي له ځان سره درولی وای، پر خلکو یې ملندې نوې وهلی، تر خپل منځ مخالفتونه او تخریبونه یوې خواته پریښی وای، پر یو شمیر مشخصو او واضح معیارونو اتفاق کړی وای، او دغه مرتجی او تنظیمي مفسدي جبهې په مقابل کې د نوي افغانستان هیلې او غوښتنې تمثیل کړي وای، اوس به نه یوازې د خلکو په مخامخ ملاتړ او حمایت ټول واک ورسپارل شوی وای، بلکې د راتلونکي لپاره به یې د روښان فکرانو دایمي اقتدار تضمین کړی وای، او د تنظیمي فاسدو کړیو سیاسي ژوند د تل لپاره پای ته رسولی وای. اوس هم که دغه شکستونه او ماتې د تجربې په حیث تر خپلې مخې کیږدۍ او په یو پراخه روښان فکره معاصر او پرمختپاله جبهه کې سره راټول شوی، نو به هم راتلونکي کې صحنې ته بیرته راتګ ته تمه شته، او که نه نو د تنظیمي میلیونرانو دویم نسل را روان دی. بیا دې نو د دې لپاره دې د فردي شعارونو، فیسبوکي ګیلو، مانو او غیبتونو څخه لاس واخلي، او خوشي دیني چې د خلکو غوږونه خوري او نه د ځانونو دې خوري. قدرمنو لیدونکو، خپل نظرونه مو راسره حتماً شریک کړئ. که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډیر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او ویډیو سره حتماً لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارمه.